د ضلع مردان کارتلاین تحصیل ولسم د ګرانۍ د طوفان له وجې بدحال شوي دي. دوی ملي بجټ مسترد کړی دی او ویلي دي چې د آی ایم ایف په وینا په ولس نور بوج اچول نشي برداشت کولی. تفصیل خالد اقبال په دې رپورټ کې. آی ایم ایف څه بلا ده چې له وجې په ملک کې د ګرانۍ داسې تورې ورځې خورې شوي دي چې ورسره د ګرانۍ ځپلي ولس ملا داسې ماته شوې چې د اودرېدو نه یې اوښکلی دی. دغې بهرنۍ مالیاتي ادارې شرطونو نه پس مینی بجټ منظورېدو سره که یو خوا د تیلو قیمتونه سیوا شوي نو بل خوا د امروزه استعمال هر بنیادي سي اخیستل د غریب د وسه وتلې. چې دا پی ډي ایم حکومت راغی هغو باقاعده ویلي وو چې مونږ به د غریب ولس لپاره پالیسۍ راولو او د هغې ریلیف په غریب عوام له ورکړو، خو هغه شان ونه شو. لکه څنګه چې نن سبا د مهنګایۍ ته تاسو وګورئ، څنګه چې دا مینی بجټ پیش شو د هغې ته وګورئ، داسې د بجلۍ د هغه ته وګورئ، د هغې چې کوم قیمت دی هغه سیوا شو، پټرولو ته وګورئ. په هر هفته کې بجټ دی، نور کله په کال کې یو پیره بجټ پیش کېدو، اوس په هر هفته کې بجټ دی. نو دا څنګه بجټ دی؟ دا بس چل کېږي، و اغلاګانې کېږي، شوکې کېږي، ډاکې کېږي، نو کېږي به نه چې دا حالات چې غوړي په 600 روپۍ کیلو شو، وخه بیا په 600 روپۍ کیلو شو. د کارتلنګ تحصیل ولس موجوده حکومت سره سره په تیر حکومت هم سختې نیوکې کړې او ویلي دي چې پیډیم راتلو او حکومت سنبالولو سره د لږې ډېرې بهترۍ ګنجایش هم ختم شوې دي. پیډیم حکومت کې موږ ته څه خوشی ده؟ ماته یو سړی خوشحالي خو دې پکې وکړي که نه؟ څه خوشحالي ده پکې؟ خو چې ماښام سملو یو شان حساب کېدی سر را پزو بل چان حساب کېدی. زه حیرانده یم چې مولانا صاحب ته آخر کوم خوله چېرته لاړې؟ تا ته کرسۍ وزارت میلاو شو، لانګ مارچ ختم شي، بلینګ مارچ ختم شي، تاسو د کرسۍ اسلام آباد اخیستل غواړي، ته بیا روډونو ته راوځې لانګ مارچ پکې، نو ته خپلې کرسۍ راخیستې په مخه باندې. خاصکر دا غټې غټې بلاګانې چې څومره دي، دی ته زه دا جولې نیسم د خدای او د رسول خاطر دي وږي او دی د خپلې اساسې راوړي او دی پاکستان له دې دا قرض ورکړي او چې پاکستان خوشي بیا د دیوالي او بیا د هلته واپس اوځي. خو زه دوی ته دا سوال کوم چې دا د ایم ایف نه واوړې، دا زمونږ دشمن دی، دا زمونږ دوست نه دی. غریب سړی هر ځای کې تباه دی چې حکومت ته ګوري. غریب لکه غریب څه سوالي یو ورځ دیاړیو کې انسان لکه اوس دا ټیکسي دغه یو ورځ دیاړیو کې دی، بیا هغې به پیوړو وړي، چینی به وړي، چای به وړي، څه به وړي، کوم طرف ته شي. او حکومت دار طرف نه ظلم شروع کړی د غریب سره، دا د غریب د برداشت نه بیخي بار شوی ده. خلک وایي چې پی ډی ایم ټول ملک دغه تورې بلا آی ایم ایف سره ګاڼه کړی دی او د هغې په شرطونو د ملکي غریب ولس چمړه داسې وباسي چې خلک یې په خودکشو مجبوره کړی دی. خالد اقبال، مشرق ټی وی، کارتلنګ.